बाबुन इला ऐन यरफ़अ यदैहि वक़ाल अबू हुमैद फ़ी अस्हाबिही रफ़अन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़्वा मनकिबैहि। रफ़ुल यदैन यो तकबीर तहरीम दौरान के और यो रफ़ुल यदैन चिकम दे अगा दहर रफ़ और खफ्स दहर कता पोर्ता की दो सर देखिए द्वेम पहलू दाहो मोचे लास मख के पोर्तकू और कना तकबीर तहरीमा मख के हुआ दाबास तेर दर्स की शेर समा तेरह हफ्ता टोला मुसलसल सफ़र के देर शेर न सिर्फ यो हदीस आए जाकम जे बाब मुंग शुरू और न नरस्तो अभी इंशाल्लाह छुट्टी अख्तर मख्तर तीर शी ब्या वाक़ नरस्तो इत्तला मिलोश है मुताबिक बराद है ब्या ख्वाग़ नमक के दायो बयान दे दाओ रे तासपो है खलक द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस सरा सलो भी कही और पकमा बाना बान निकई टोल खनावरू देख हर सुजी हुक्म चे मुंग सरा मुताल्लिक़ दे जमुंगा हदीस सरा रफ़ुल यदैन सरा इंशाल्लाह एक वदा मुफीद भी तेर दर्स के मुंग वेल्यू चे रफ़ुल यदैन मुस्तहब दी तर्क दागे हम सुन्नत और दागे फ़ेल हम सुन्नत दगा वजवा चिकल शाह इस्माइल शहीद रहमहुल्लाह रफ़ुल यदैन बानी किताब लिखो शाह रफ़ीउद्दीन वेल वर्दा चे जमून खो ख्याल लाओ चे इस्माइल डेरू ख्याल शेर बताओ पे उदासी सुन्नत बांधे किताब लिखो चे दागे मुकाबिल के हम सुन्नत तेरे साजत जमून द मशरान ज़हनियत दगा दा टिक दा चुमुंग दे दस नारवा नवायु गुनाह और तो नवायु लेकिन दाके में झगड़े जदल तो शुरू दी यदि ख्याल है जरा तर्क सुन्नत न रहे तर्क सुन्नत है रफ़ुल यदैन तक संग चे फ़ेल है सुन्नत और देवज नमाते दर्स के वेल्यू चे कसोकदा की न सुन्नत ते उगड़ी नोदी की चिड़ल दे नहीं और कसो के प्रीदी न मज़हब देने गणी बल्कि तर्क सुन्नत असल खबर पदे के दगरा इंशाअल्लाह द क़यामत परस पदे खबर कौल के वा सब मख्तूरने नहीं इंशाअल्लाह अज़ीज़ दुरुस्त खबर दगा दखल को मेरा जुदा खबर दिख ये तर्कम सुन्नत है दे फ़ेलम सुन्नत कते प्रेरे नौ द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तर्क उगना न प्रेगे और कते कहे न दाग फ़ेल उगना न वेख पते डेरो खल को अजीब व गरीब कमेंट्स लिखी खां चदा बजी दा शेख अलग प्रीदी और दा बप्रीदी जा है ना दिन सर स्वयं कि सड़े पदीन न पूरी किनारे कमेंट्स ने लिखी पतर्क द सुन्नत बाने मुज नमाती और नफासी दी रजा नखलक खबर ही कही होसंगा चिमुंगा हर जगह द बेतदाले शिकारियू दलतम द बेतदाले शिकारियू नियो ख्वा खबर हुआ अयो दा खबर हो रहे मुमकिन था सरबई दा माता इश्तिया करा ले गए गालिबन अजीब दलील दरतबाई अब्दुल्लाह इब्न उमर से बदरुकू रफ़उल यदैन तब बिदअत हुई और ये दसो तकबीर तहरीम रफ़उल यदैन मनलो औ बल मानज़ के नूर रफ़उल यदैन तस्वीर बिदअत हवाला वा قال ابن عمر अब्दुल्लाह इब्न उमर से फरमाया मा योजे की वो भी जवाब और वो अभी ते जवाब और करे ما تسوي ويتقوي رفع اليدين بدعت عمر سادي ما يسنوي عبد الله بن عمر خبر من ارتفع عبد الله بن عمر خبر مرة نقل قال ابن عمر عبد الله بن عمر سوي رأيتكم رفعتم أيديكم في الصلاة تصومون لذلك شيء فرمان زكي مرفع اليدين رفعتم أيديكم في الصلاة والله إنها لبدعة والله والله من قسم إنها إن لم تتأكد بشك لا رفع اليدين لبدعة خامخا بدعة ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل هذا قط
ما پیغمبر علیه السلام په دې نه دی لیدلی خو وو خو په مواظبت مې نه دی لیدلی یعنی دی وی مواظبت بدعت ته حدیث کې خپله د عبدالله ابن عمر صاحب حدیث شته خبره تعویل دا شو چې مواظبت در رفع الیدین څه شی دی بدعت دی مې نه دی لیدلی دا د خبره ده صاحب باندې بدعت دی خصوصا د وکټوریانو مواظبت دا د خله د حدیث هم دی وکټوریان من هغه لیډیز کم چې د انګریز د راتلو نرست جوړ شوي وکټوریا حق یا اول چاپ حکومت برطانیه دی او حواله مې ورسره لیکلی دا دی حال له غریبانو اول خبره خدا ده چې د دې خبره حیثیت او نوعیت دغه نه کم چې دا صاحب وي او دویم دا چې تا ته دا هم معلومه چې دا پیغور چاله ورګول نه دی پکار چې دا د انګریزي دور پیداوار دی تلک تاریخ وګوره تا ته پته ولګي چې دا انګریز د راتلو نه مخکې نه دلته دیوبند او نه بریلی او نه شیعه او نه سني دا ټول مصیبت هغې پیدا کړی دی هغې له پیغور مه ورکوئ یوازې شاه ولی الله زمانه کې چې کوم خلک و نه پوهېږي دیوبندی بریلی و د شاه عبدالحق محدث دهلوي زمانه کې څوک و داسې دا مصیبت پیدا کړی مونږ کې انګریز دی کار څوک او بیا دې ته هم وګورئ چې کله هغې دلته کې دا بریلویه پیدا کول نو په هغه زمانه کې په حجاز او په نجد کې څه پیدا کړل محمد بن الوهاب نجدي دا نه چې هغې پیدا کړي خو هلته یې د هغې تایید کو او دلته یې چا تایید کو د بریلیانو د هغې مقصد توحید و سنت باندې نه دی د هغې مقصد دا چې دا مسلمانان به څنګه دو آپس کې تقسیمو ما چې دی یو بل ته کافر وي او جنګ ګرم شي او زه د هغې نه فایده والم او تماشا وکړم اصل دغه حقیقت هغې له دا رنګ ورکول چې د وکټوریانو پیداوار یو څه بل علماء دیوبند هم د انګریز نه مخکې نه وو که پتا څوک دا اعتراض وکړي بیا به څه کوي په دې وجه لیډیسو کتاب لیکلی دی علماء دیوبند کامازي ستنه ما سره هغه وګورئ سپی په نوړی نه اوچتوي په یو بل دا الزامات مه لګوئ الزامات دي محض اصل کې یو بریلی ډاکټر و هغه د لیډیسو خلاف و هغه یو کتاب لیکلی دی 58 کی جنگ آزادي دا نن چې کوم خلک څه پیش کړي دا هغې نه پیش کړي او د بریلویو د اقوالو په بنیاد باندې لیډیسو ته بدرد ویل انصاف چې دا کار نه وي د خبرې حقیقت دغه دی دا دې چې کومه خبره وکړله چې عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایل چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لیدلی چې هغه دا لاس پورته کړي رفع الیدین دا کامل له الکامل فی ضعفاء الرجال د دې په دویم جلد کې صفحه 167 کې لیکي چې اخبرنا محمد بن عقبہ حدثنا جبارہ حدثنا حماد بن زید عن بشر بن حرب بشر بن حرب ضعیف راوی دی بشر بن حرب ضعیف راوی دی د صحیح بخاری کوم حدیث تاویل دي رفع الیدین په سلسله کې ہے کہ څوک ضعیف راوی وو ایک ضعیف راوی نو دا سترګې پټي اسه هغه وی عن ابن عمر انه ذکر القنوت د قنوت نازله ذکر یې رفع الیدین نه قنوت نازله کې چې کوم لاس پورته کوي دعا کې چې لاس پورته کوي دا دیانتدار دي دا علماء که نه دی په ممبر ناسته ټیر ټوپې خو ډېر مزېدار دي لکه دا مفتی صاحب په شان مفتی صاحب خو پېژنې د هغه په شان دی ټیر ټوپ ډېر مزېدار دي سړی چې ورته ګوري نو په ثقه باندې دوکه کېږي چې دا به ډېر ښه سړی لکه دومره دروغ وایي چې کم سے کم یو منټ خو چلېدی شي فقال والله انها لبدعه ما قنت رسول الله صلی الله علیه وسلم غیر شهر واحد قنوت نازله رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول عمر نه کړي دا بدعت ته بلکې قنوت نازله غو میاش کړو ابن عمر د روایت صلی الله علیه دا غین رست بیا تفصیل کی اخبرنا عقبہ حدثنا جبارہ
हदसना हम्माद अन बिशर बिन हर्ब क़ाल इब्न उमर रअयतुकुम रफ़अतुम अयदीकुम फ़िस्सलाते ज़वीनम च तासु ख़पल लास प मांज़ के पुरते कवे वल्लाहि इन्नहा लबिदअ दलता बर सलात वज़ाहत प ख़पल रस्तूश ज़माने पाल्ला कसमी दाखा मखाबिदत मा रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अल हाज़ा क़त्तो मा रसूलुल्लाह सल्लम नहीं लिदे चागदा कार कड़ी हम्माद वही वज़ा यदहु इंद हनकिही हाज़ा हनक मरे तो वही ख़बल्ला से तदे मरे ख्वा के दा से के खोदल तो स्वरात से माना शो दुआ गमुज दारा से ये बीमार अखकरी किताब की यो से लिखी ली हवाले पदे वर्कल दा और देखे तुम वजाहत निश तरह असल वजाहत इब्न हिब्बान रहमहुल्लाह करे अल मजरूहीन की चाहे ज़िक्र मजरूहीन की नुस्ता पर ख्याल दारावी व सिक़ई का ना हाँ दार ज़ईफ़ दे मिसाल पर तौर पेश कई दार रावी ज़ईफ़ दे और दार रिवायत दा कम च दे बयानी दा ज़ईफ़ दे काबिल इल्तिफ़ात न रख दारुम्बने जल्ले सफ़ा 211 तर्जमा नंबर 129 बिशर बिन हर्ब अन नदबी अबू अमर देवल दागा नसब बयान नहीं चदादा अज़न रे अदादु मिन अहलिल बसरा बसरी रे और हम्मादैन दागा ने नकल की तरकहु यहया अल क़त्तान यहया इब्न सईद अल क़त्तान पनीज़ दे मतरूक सही रावी का ना ज़ईफ़ रावी दाइलम सरेदा हिड जिक्री वकान इब्न महदी ला यरदाहु लिन्फिरादी अन इस्सिक़ाति मा लैसा मिन अहादीसिहिम इब्न महदी बा तदना हदीस रज़ा को लिखलो बाने अगर आजिनो ज़का चदे द सिक्का रुआतना पदा से रिवायतुन के मुनफरिद दे चले ईसा मिन अहादीसिहिम चागा हदीसुन बाद आ सिक्का रुआतुनो ताटो दरस दीपरी खीख और मातफ़ी विलायत यूसुफ़ बिन उमर अल इराक़ यूसुफ़ बिन उमर चिकला इराक़ बांधे अमीर हो नपाक ज़माने के वफ़ात शेरे और दाग़ विलायत फ़ी सनत 21 वमिया 121 नवाले इला सनत 24 मिया 124 एग्जैक्ट खुमुग निशुवेरे खुदम रदा चे 121 ता 124 हिजरी पदे मियंस मियंस के दे वफ़ात शे ब्यावई माँ द हम्बली ना औरिदली अगवेलु माँ द अहमद बिन ज़ुहैर ना औरिदल अगवेल चे तपोस उगलेशो द यहया इब्न मईद ना द बिशर बिन हर्ब पबारके ना अगवेल ज़ईफ़ दे क़ाल अबू हातिम इब्न हिब्बान कुन्नियत अबू हातिम दे वही हुवल्लज़ी रवा अन इब्न उमर दागा रावी दे चदे इब्न उमर ने हदीस नकल करे चाराई तुम रफ़ुकुम ऐदीकुम फ़िस्सलाति इन्नहा लबिदअतुन मा ज़ाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला हाज़ा ता रिवायत बतौर नमूने लिखल खिला ज़ईफ़ थे नबिया देवी वक़त तअल्लक़ा बिहाज़ल ख़बर दे हदीस पूरे अनखत दे जमाअतुन यौडला मिमन दागा चाना लईसल हदीस व सनाअतुहुम चदागी हदीस सरा से ताल्लुक़ निश्त ये न खलक दे दागी दे हदीस सरा हिस्ता दागी हदीस सरा हिस्ता ताल्लुक़ निश्ता नागी दे हदीस पूरे अनखत दिख संगत रहीमुल्लाह हक़ानी से अनक़द खलक होते दलील के पेश के फ़ज़ा आमू दागी ख्याल लाए चान रफ़अल यदैन फ़िस्सलात इंद रुकूए व इंद रफ़अ रास मिन्हु बिदअह दागी ज़ाम दारे गुमान दारे च रफ़उल यदैन पमांज़ की द रुकू प वक़्त के और चकल सड़े द रुकू न सर पोरतगी न दा बिदाती हाल लाए च इन्नमा क़ाल इब्न उमर अराअयतुम रफ़अ ऐदीकुम फ़िद दुआए बिदअह अब्दुल्ला इब्न उमर दा फरमायल च दुआ की लास पोरतकुल यानी उला उज़ुनई तरखपल वगुनो पोरे दा बिदात अगे नखता बसादिलिश मा ज़ाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला हाज़ा रसूलुल्लाह सल्लम लास तुमने पोरतकुल सिर्फ यो सूरत ते दो
استثناء هغه صلات الاستسقاء چې رسول الله صلی الله علیه وسلم استسقا کې لاس دومره پورته کړل چې دا غي د ترخونو بیاض پینواله ښکار شو دا استثناء صحیح حدیث کې موجود نور عبد الله ابن عمر چې وی ناغه دی ته لګا بعد خلک دعا کې لاس به سه پورته کړی او سټه ښکته کړی موږ جماعتونو کې هم ته وګوره دا بدعت ده لاس به دومره پورته کې جستا مختا یاستا مره ته مخامخ ته دینه سیوا دا ګناه ده نو بیا وی ما زاد رسول الله صلی الله علیه وسلم علی هذا یعنی صدیه صدین دا زینا سینه رسول الله صلی الله علیه وسلم سینه پورې لاس پورته کول دا تقریبی مقداری مره او سینا د تقریبی مقدار وي هكذا فسره حماد بن زید وهو ناقل الخبر د عبد الله ابن عمر نه د حدیث چې کوم ناقل دی د حدیث مطلب هغه دا بیان کړل اعظم صاحب سوئی پموز کې بیا رفع الیدین څه شی دی بدعت دی بیا دې سوئی اخبرنا الحسن بن سفیان سند سروي بیا چې ابن عمر فرمایل ارایتم رفع ایدیکم فی الصلاة هکذا ورفع حماد بن زید حتی حاذا بهما اذنی علی سور خپل وګونو دراسه برابر کړل وی فرمایل چې والله انها لبدعه لاس دومره پورته کول په دعا کې بدعت په مانځه کې نه ما زاد رسول الله صلی الله علیه وسلم علی هذا شیئا قط واو ما حماد الی صدیه حماد چې کوم دی خپل سینې ته اشاره وکړه والعرب تسمی الصلاة دعاء عرب چې کوم دی صلات هغه د سوی دعا د سوی صلات قرآن موجود دی کنه قرآن هو محکم آیت کریمه پیش کړه صلی علیہم ان صلاتک سکن لهم صحابه کرام ته دعا کوا ستا دعا د صحابه د پاره تسکین ده فخبر حماد هذا رأيتم رفع ایدیکم فی الصلاة اراد به فی الدعاء یعنی اول خدا روایت ضعیف دے ابن عمر نا چستاس رفع الیدین بدعت دے روایت ضعیف دے کدا سوک صحیح منی دا پا دعا کے لاس پورتا کول مرادی نہ کہ رفع الیدین چستاس روایت مطلب دغه دے دانا دے خلق اس بے سا گمراہ کوا ظالمہ رفع الیدین 200 ځلو مک لیکن د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت تا بدعت موایخ پرې سره کافر کیږي مناسب نه ترک د سنت باندې سره نه کافر کیږي لیکن چې کله ته سنت پورې خان دی یا سنت ته بدعت وې نو ښکارا خبره ده چې ستا عقل یا ستا عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاسه تا وغنه عبد الله ابن عمر خاص صحابي دی چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم پاغه سيزونو کوم اتباع کوي چې کوم کې نور صحابه کرام اتباع نه کوي دا څنګه ممکن ده چې غرف لدین ته بدعت دا سيزونه دي چې نور صحابه کرام نه کوي مثلا مقامات مقدسه هغه زینا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کوشه لري مونږه کړل ذکر یې کړل عبد الله ابن عمر بداغه اتباع کوله دا ټول خلکو دا دلیل کې پیش کی چې دا ودا کار کو مونږه دې ته بدعت نه وایو لیکن مونږه دا وایو چې نور صحابه کرام دا نقل نه دي د اجماع صحابه نشته دا صرف او صرف عبد الله ابن عمر رضی الله عنه باندې چې دا کار باغی کو په دې وجہ ټول صحابه کرام پر خودل او د یو اتباع کول دې ته جایز نشي ویل دا ظالمان د بدعت د جواز د پاره دا چل نه کوي تو سیدنا عمر بن خطاب سره ویو کوم خلکو چې داغه ونه دلان دي نفلونه کول او اسلحه کې خوده د کمه دلان چې بیعت رضوان شي او هغه ویلو ستا په خیال چې د پلار او زوی مقابله راشي ترجیح وجه ورکو عمر غون د پلار لا کنه عبد الله ابن عمر غون د زوی لا او د سیدنا عمر سره صحابه کرام اجماع پدې تپوسه ته وکړه چې مونږ ټول په بیعت رضوان کې شریکو
لیکن چې مونږ کله راتلونکي کال کې راتلو مونږ ته هغه ونه نه وه معلومه. تاسو رقم نه معلومه شو، تاسو پکې ویم نه. او دا دلیل هم شوی دی چې اصحاب کالنجوم بأیهم اقتدیتم اهتدیتم. ما ته به مخصوص صاحب یو کلپ را لګی چې پلان کې صاحب وایي چې دا حدیث ثابت دی. مې کوم دی ثابت؟ ابن حجر غوندې عالم وایي چې دا حدیث ثابت نه دی. کوم دی ثابت دی؟ په کشف باندې حدیث ثابت دی. احادیث په کشف نه ثابت دی چې پلان کې خوب لیدلی دا حدیث صحیح دی، پلان کې خوب لیدلی، په خوبونو باندې حدیثونه ثابت دي. دا ډېر داسې بکواسیان خلک شته دی چې ته یو استاذ ته کښېنې او حدیث ته نه تا ته څه وایي، ته د ده نه دی مونږ نیغ په نیغه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د روزې نه وایو. پوه دا ډېر عجیب و غریب خلک دی. په خلکو باندې یو جعلي عقیدت پیدا کول لپاره یو روب ورچوي. چې دومره اسانه خبره ده چې تاسو کوئ نو سوال دا چې د سید عائشہ او د سیدنا علی اختلاف پکار دی. صحابه کرام ته وی چې یا رسول الله د معاملې کې اختلاف دی، تاسو فیصله. سیدنا حسین، سیدنا حسن، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابه کرام منع کو چې ته کربلا ته مزه. چې دا خبره دومره اسانه وی نه پکار دا و چې راغلی وی د خپل نیکه قبر ته ولاړ وی چې یا جدي صلی الله علیک زما نیکه فلان کی ځای ته ځم څنګه چلو کوم. عجیبه خبرې. مسیلمة الکذاب په خلاف کې د صحابه کرامو اختلاف پیدا شي چې غزا وکړو که ونه کړو. خو شدید اختلاف تر دې چې سیدنا ابوبکر صدیق سیدنا عمر ته سخت خبرې موکړه چې ته کافر وې، ډېر بزدل وې، چې مسلمان شې نو ډربوک شوې. او بیا فرمایل زما د په الله قسمي هغه رسۍ چې دی رسول الله له په زکات کې ورکول کم چې د اوښ میخچي کې اچولی شي، که دی مال هغه نه راکړي زه به دې سره جنګ کوم. دا خو اسانه خبره ده. بس یو بدعت جوړ کړی دی علماء دیوبند د استشفاء عند القبر. نور هېڅ نشي کولی استشفاء عند القبر کوي، یعنی نور دنیایي کارونه نشي کولی، لیکن که ته ورته وایې چې ما لپاره دعا وکړه نو دا کولی شي. دا خو د عقیدې مسله ده، دا به ثبوت غواړي. بهرکیف احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دا شی مه کوئ. طرف الیدین اوکې وکړه، نه کوې مه کوه. دغه بحث نه دی. ما جمعې تقریر کې دا ویل دې ځای کې تاسو د شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمه الله کتاب وګورئ. د دریم حصه ده، هغه خو دوه جلد دي، خو یو جلد کې بیا یو حصه کې بیا جلدونه دي مختلف دي. نو پاړومنی جلد کې درېمه حصه کې هغه دا لیکلي دي چې ما په 2 رکعتونو کې وکتل نو پای کې 200 احادیث د یو بل بالکل خلاف دي. نو سوال لای چې په دې نورو سوزونو کې اختلاف نشته دی، نه څوک ذکر کوي، لیکن امین بالجهر، رفع الیدین او قرات خلف الامام دین یو شلوی شی جوړ کړی. دا ولې دا د اولاد غیر اولاد خبرې او دین همیش د پاره غیر مسلم فایده اخلي. کوم ځایونو کې چې د دې سوزونو ذکر نه ته مچړه موږ چا دا چل نه خو چې تلل شاو پیدا سي خلقو کې رفع الیدین حدیث بیان کړي چې د عقیده سر نه عقیده سمای دا کوم غلطو بنګه ضرورت هم نشته دې خبر. وسوئی باب الى این یرفع یدیه لاس بتر کم دے اوچتئی. وقال ابو حمید فی اصحابه سیدنا ابو حمید الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل مرګرو کې ناس تو فرمایلیو رفع النبی صلی اللہ علیہ وسلم حظو منکبیه. منکب هغه ځای دی چې هلته کې د اوږې او د عضد اډو کې یو ځای کېږي. کوم ځای چې د دې ځای او د دې ځای د اډو کې یو ځای کېږي دې ته وایي منکب. اوږه یې معنا نه ده، دا موږ سره بل لفظ نشته. مناکب، منکب. دا کم حدیث چې دلته کې بلا سند تعلیقاً ذکر کړی دی. استاد حدیث کتاب کې تلل شاه حدیث نمبر 828 گورا متا حدیث بتاتا التا
मौसूलन मिलोशी मौसूलन बासनद ब मिलोशी 828 हद्दसना यहया इब्न बुकैर क़ाल हद्दसना लैस अन खालिद अन सईद अन मोहम्मद इब्न आमर बिन हलहला अन मोहम्मद इब्न आमर बिन अता व हद्दसना लैस अन यजीद बिन अबी हबीब व यजीद अपने मोहम्मद अन मोहम्मद इब्न आमर बिन हलहला अन मोहम्मद बिन आमर बिन अता अन्नहु कान जालिसन मा नफरिम मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज़करना सलातन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमक नबी करीम सल्लम दमुन ज़िक्र को फ़क़ाला अबू हुमैद अस्साइदी आकम जो तर्जमतुल बाब के तालीक़न भी नागा इमाम बुखारी रुस्त पखपला मौसूलन ज़िक्र कर दे सैयदना अबू हुमैद अस्साइदी फरमायल अना कुन्तु अहफ़ज़कुम लिरसलात रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ता सटोलो के द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दमुज़ ज़ियात सातुन के मात ज़ियात याद राइतुहु इज़ा कब्बरा जाल यदैहि हिज़ा मनकिबैहि अगर माली दलो चिकला बे लास जुतोल न लास बे तर उगो पूरे पोर्त कवल दलते के खलक पदे के फ़र्क कई चदाजी द खज़ु द पार ताबा के जान लब बहसते तो जनाना द लास द पोर्त कवल द पारा शरई दलील निश्तरे चा बतर के मिलास पोर्त इदारे वाज दे इलाक़े के इब्न हजर अस्क़लानी चदा हदीसु लिखी दे पसी लिखी लम युरिद मा यदुल्लु अला तफ़रीक़ते बैन फिर रफ़अ बैन अर्रजुल वल मरअ द सड़ी और द खज़े पमियंस के द लाश पोर्त कवलो बाब के सफ दग निश्तरे हदीस निश्तरे वानिल हनफिया द हनाफ मज़हब दारे चियरफ़ा और रजुल इलल उज़नैन वल मरअतु इलल मनकिबैन और हनाफ मज़हब दे लेकिन दलील बगौल लिअन्नहु अस्तर लहा ताकि उज़र दा करे चदा दे द पारा चदा ज़ियात पर्द कौन करे सके जदा खल को मख के मुँह की जुमात के ना हाँ अल्लत चिकम खिया और दुरुस्त है अकली अल्लत तक कसोग जनाना मस्जिद तराजी जमुन के लिए की खलक बने कई कि पजनाना मुँह निश्त उसे कला जब मुँह पी निश्त रे बिल फ़र्ज और कोर के बाद आप मुँह के और आगे मुँह बेहतर दे और कोटगे के दन न बगई न ब्या दे तफरीक दलील सर ताव अकली वजह ज़रूरत अलग पीखीगी चिता सर पाए सहजती जहजत निश्त दे ज़रूरत निश्त रसूलुल्लाह सल्लम दे देरा पारा सजुदा दलील न दे वेले ने खज़ा मुस्तस्ना कर दे अलबत्ता द इमाम बैहक़ी किताब के अस्सुननुल कुबरा के हदीस तर टोल पेश की टोल लसेल में आगा पेश की पैमान इमाम बैहक़ी पखबर लिखी दा रिवायत ज़ईफ़ दे ज़ोफ़ प्रेदा दक का रावी दे दाकम जे पदा हदीस के और दागे रावी हदीस ज़िक्र करे दरफ़ुल यदैन जामिउल मसानीद के आगा हदीस लिखल है तो ख़ैल शमा किताब और माँ पाए नोट लिखल है अब पाए की लिखली दी चदा सड़े आराबी दे द हदीस से एतबार निश्त चिकला दरफ़ुल यदैन हदीस नक़ल की नबिया आराबी दे द हदीस से एतबार निश्त खो चिकला द खज़े द जुदा मुंज़ हदीस बयानी नबिया गेल एतबार शतरे ज़िक्र चगा स्तासो मज़हब यो सहाबी त आराबी वैल और पदी वजह दागा हदीस कंडम कवल च देखो रसूलुल्लाह सल्लम सर यो रोज़ या दो रोज़े पाते शवे दे आया दा शरान हुज्जत दा मुंग ना दे मजहबी चीज़ दुमरा कारवान कर ताड़े गलत रिविया दा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह दगा हदीस दाकम चे उस मुंग राड़ो लो हदीस नंबर 828 तो गोरा दागा ब्याह गोरा छपाए किसे लिख ली ताकि पे इब्तिदा की
बाब दे बाबो सुन्नतिल जुलूस फि तशहुद। मालूम को बाबो सुन्नतिल जुलूस फि तशहुद 828 नमक के 827 थे, 827 नमक के तर्जमतुल बाब ने सोई और पसे वकानत उम्मुद्दरदा तजलिसु फ़ी सलातिहा जिलसतर रजुले। उम्मुद्दरदा चवाद दरदा मोर अगबा पमूस के नास्ता पशान द के नास्तो द सड़ी सड़ी पशान बके नास्ता वकानत फ़क़ीहा और दाखज़ फ़क़ीह अदल तरा तंग नजर चोई द सड़ो पशान थे मुंज़ और वही द खज़े और द सड़ी मुझ के फ़र्क ही कम से फ़र्क नहीं हम तमाली भी अब सही सनत सर बगाई जी कम से फ़र्क नहीं अलता फ़र्क नहीं। रसूल अल्लाह सल्लम आम फरमाइली सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली अगे ना च द खज़े इस्तिस्ना कोलिशी न पा आगा शान मुस्तनद रिवायत बाने व कोलिश अच्छा ज़ैता और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला अय्न यरफ़उ यदैहि वक़ाल अबू हुमैद फ़ी अस्हाबिही रफ़अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़्वा मनकिबैहि। इमाम बुखारी दल तके द इला अय्न यरफ़उ यदैहि जवाब न ज़िक्र कई लेकिन दागा द सनी और द तरीक़े ना साबिती दा चागा तर मन के बैन बांधे मन के बैन पूरे द पोर्तकवल द जवाज़ कायल एक हदीस अदा से नकल कर कम हदीस चागा नकल गई दागे ताल्लुक़ द सर दे न यौदारे चे लाश दे तर मन के बैन पूरी उचत कलिश लेकिन दा से अहादीस मुश्तरे चे पे के द मन के बैन बाहर खबर दा और द इमाम हनीफा रहमहुल्लाह इस्तिदलाल दागे अहादीस दे सही मुस्लिम के किताब उस्सलात के बाब 9 और हदीस नंबर 26 मुसलसल हदीस नंबर 351 सैयदना मालिक बिन हुवैरिस रिवायत सैयदना कतादा नकल गई द सैयदना मालिक बिन हुवैरिस ना अन्नहु रआ नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक़ाल हत्ता युहाज़िय बिहिमा फुरूअ उज़ुनैहि। रसूल अल्लाह सल्लम लाश दा से पोर तकड़ल चिपागे बांधे द गोगुनो पास हिस्से बराबर एकड़ल बिल्कुल दा से कवल हम मसला होगा यानी बाद खलक यो हदीस रवाखल पाए पूरे कला कौन खलिक अब या सिर्फ अगेद भी लगा दी जाए पूरी हुई खलक दा हम तो सही मुस्लिम हदीस पदे बसों का अमल गई तंग नजरी दी जाए कि पैदाइशी कि बस आयो हदीस तार रवाग नोर प्रे खोदल इस अहल हदीस माने लिदरे चागलास दी जाए पूरी कड़ी का अच्छा दिल्ली दे जुल्म का सही हदीस है सही मुस्लिम हदीस है सैयदना मालिक बिन हुवैरिस हत्ता युहाज़िय बिहिमा फुरूअ उज़ुनैहि द वगुनो पास हिस्सा तारा सही मुस्लिम हदीस है और सुनन अबी दाऊद हदीस गोरा हदीस नंबर 726 हम किताब सलात के भाई हद्दसना मुसद्दद हद्दसना बिश्र इब्न मुफज़्ज़ल आसिम इब्न कुलैब अन अबी अन वाइल इब्न हुजर क़ाल क़ुल्तु लअनज़ुरन्न इला सलाति रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफ़ युसल्ली क़ाल फ़क़ाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदरित रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़स्तक़बल क़िबलता मख मुबारक क़िबले तक फ़कब्बरा फ़रफ़अ यदैहि अल्लाहु अकबर हुए ला से पोर तक हत्ता हाज़ता उज़ुनैहि तरदे चाहे गुनो बराबर कर देखे तो सोचता कि रिश्ता कमज़े के जदा अल्लाह रसूल तवस्सो करे तब कोई तंग से आ गए हम नालेदी से बस दागा आगा इधर सदियाँ न पूरी की नूर खबर ख़त्म पते वो ऐसा नहीं का अमल के पते अमल होगा
او دې کې چې کوم جمع امام شافعي رحم الله کړی دا ډېره بهترین ده بهترین په دې باندې را چې دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم قول نه فرمایلی افعل له تاسو په کار کې کتلی چې یو سړی کار وکیو نو چې هلته لس کسانی د لسو کسانو ته رایو تپوسه د هر کس رای وبدلی ولې هر سړی د خپل لیدو مطابق او د خپل اورېدو مطابق خبره کوي دا خو له خوشانه نه بوی کوي ته سوې نو یقینا چې دې کې کار رسول الله صلی الله علیه وسلم به یو کړي الاس به داسې پورته کړي خو که یو سړی د شان ګوري بالفرض دا خیال بدای چې دا لاسونه بالفرض دې ته برابر شي هغه به وایي چې یو حاضي اذنه حتی حاضتا اذنه د مخې نه یو سړی ګوري یا د شان ګوري نه بداوي چې لاسونه پوسکو برابرو لیکن یو سړی بالکل شاته نه وایي چې صدیانو ته مخامخ عمل دا یو شوی دی چونکه دې کې توسع دا لہذا چې کوم ځای کې توسع موجود وي دلته تنګسیا مه پیدا کوي دا مو دا زما مذهب دی دا ستام دا ډېره غلطه خبره زمونږ مسله دا چې علماء کرام دا نشي ویلی چې دا سنت دی د نبی کریم وسلم په دوی دا زما مذهب دی دا مذهب کې دا نقصان راځي چې بل سړی د هغې خلاف کوي نو بیا ډېر بد لګي نو اس کې بالفرض هغه په دې سنت باندې عمل کوي او تا ته هغه بد لګي دې څه مطلب شو تا سنت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بد ولګي دا زه ډېر د پته خبره کوم د علم خبره کوم دا نه چې د نفسانیت په بنیاد دا خبره کوم دا مسلمانان تاسو کافران کړل زکات چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل تسبق ګوري لکه کم خلق چې امین بالجهر وي او نوې یو ځای کې شروع شي نو ته ګوره بیا خلق څه نه وایي جملې زه نشم ویلی څوک وایي برړې وایي یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم امین بالجهر سنت اتباع کړي نو برړې ویل دی دوی څوک ورته نور نسبتونه هم کوي چې دا چلې کړی دی دا چل شوی دا شی راوړی دی دا شی راوړی دا مونږ اورو څوک چې رفع الیدین کوي بار بار نو زما د ګناهګارو غوږونه اورېدي دا څه ګډېږي په مانځه کې ته وایه دا زموږ د علماو خولې نه د عوامو څه او پښتو کې متل دی که چې امام بې اودسه شي نو مقتدي له پکار دي اور پسې پړتو ګوشت دی چې د مشر دا حال شي چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتونو مذاق اړوئ نو کشران نو بس تمه وساتئ ښه خبره ده چې وایي دی کې توسع ده چې په کوم عمل کې وکړه ته حنفي بېشک د امام حنیفه رحم الله اتباع کې د هغه خبره ومن دا څوک نه وایي لیکن مونږ وایو برداشت وکړه یو سړی په بل باندې عمل کوي ته هغه برداشت کړه او له حدیث علم دا پکار دي چې هغه خلاصه مه ښودئ هغې وي د اخلاقو دا مونځ پکې کم ځای کې د هغې کتابونو کې لیکلي کیسټو کې شته د هغې د احنافو مونځ نشته د کتابونو کې صحیح حدیثو کې نشته ظلم دی صحیح احادیثو کې نقل دی او بل دا چې د ټول نه لوی څیز تواتر عملي دی تواتر عملي حجت دی که نه دی دې علاقو ته صحابه کرام د سیدنا عثمان ذوالنورین دور خلافت کې راغلي چې کم صحابه کرام دلته راغلي نو هغې دکه مونځ د هغې دا کم چې دلته کېده موږ مسلمانان پسو لا اله الا الله محمد رسول الله زمونږ نه مخکې د هغې نه مخکې د هغې نه مخکې د هغې نه مخکې د هغې نه مخکې مسلمانانو کم نه زده کړه دا دروغ به نه وی دا ګپ شپ به نه لګي دا ډېر داسې شته دی مونږ ګیرې ورته هم کړي دي د کوترپاڼ ته راشي دغه قسمو بکواسو دي هغه بیا واړه واړه دوه لیشتې واړی او امام حنیفه ته کنځلې کوي دا ډېر لوی ظلم دی امام حنیفه ډېر لوی سړی دی هغه تابعي دی هېڅ چاته دا حق نه دی حاصل چې هغه سره د اختلاف په بنیاد هغه ته کنځلې وکړي دا ډېر لوی ظلم دی د دې نه سوا ظلم بلکې دی نشي اختلاف ځان له یو څیز دی اختلاف خو ته صرف او صرف رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نشي ساتلی
باقی د دلیل په بنیاد اختلاف تار چا سره ساتلی شي احترام میں ملحوظ ساتي عزت به کې بيدینه ورته نه وي کافر بنوي دال مدل بنوي جاهل بنوي بے علم بنوي دې دور دې لاګه کې چې څومره لې دي استي دا په خپل دال مدل ما سره د خپل استاد تقاریر ته دا دی پیژنې نه مولانا ابو سلام صاحب دین پیژنې هغه دا سه لې دي نو دا درو وي داغه د خلینه وات ته چر اسپکه خبر وونه امام ابو حنیفه خلوی سره دی چې هغه د عام علماء خلاف هم اسپکه خبره نه کوي تنقید وکړي هغه بشک لیکن داغه تقاریرو کې داشتره چې هغه سره چې دا قسم خبرې کوي د خلک واګي واچوي دا غلطه طریقه او بل چې د اهل حدیث کوم لوی علماء دي لکه البانی رحمه الله وګوره اگر امام ابو حنیفه عزت کوي کہ بے عزتی کوي اختلاف ځان لسیز دی په فرق نه ورځي دا پلار او د میاس کې اختلاف راشي د خزه او د خاون میاس کې اختلاف راشي رونو میاس کې اختلاف راشي اختلاف څه مسله نه ده اصل مسله د امام ابو حنیفه رحمه الله بے عزتی کول دي دا گناہ دی مونږ هیڅ چاته د اجازه نه ورکو چې هغه امام ابو حنیفه رحمه الله ته یا به علم وي یا ورته دوال مدل وي هغه سره په خپل دوال مدلی چې لعنت آخرو هذه الامه اوله کم سره چې د اول امت لعنت کوي دا سره خپل ملعون ده اختلاف دا مطلب نه دی هر کس نه کس سره اختلاف ضرورت ده په خپل د دوه جملو ترجمه نشي کولای اردو کې اردو نه کتاب وي حدیث په وي دی د امام حنیفه سره زما اختلاف است تاسو یې اختلاف علماء ساتلی شي دا مهرباني کوي ما مخ کې درس کې تاسو پوښ کړو یو ذکر رفع الیدین کې یلته بشک وکړه لیکن کته په دې پوښ شوی چې ترک درف الیدین هم سنت نو ته ترک وکړه دا سنت کې والله اجر درکړي او د شاہ ولی الله عبارت ما پیش کړو چې بشک حدیث درف الیدین اصح او اکثر دي اثبت دی اکثر دی لیکن یہ انسان لدا نہیں جائز چاہ د جاہلان و فتنہ خپل خلاف کے پیدا کی او جاہلان دی تعبیل رفع الیدین کړي بس خبره ختم شو ول تو درې علامات یمین بالجار رفع الیدین بدا مسائل چې نخکار شو ته بیا دیوال پورې لګولې دې ته خیال کوي حدثنا ابو الیمان نوم دے حکم بن نافع 221 ہجری کے مڑ دے قال اخبرنا شعیب الساعدی الانصاری شعیب الساعدی الانصاری غلط شو شعیب الساعدی نے شعیب بن ابی حمزہ شعیب بن ابی حمزہ دا ابو حمزہ نم دینار دے 162 ہجری کے وفات سے اگر نقل کی دا امام زہری رحمہ اللہ نا دا امام زہری نم دے محمد بن مسلم بن عبداللہ بن شہاب بنو زہرہ سے تعلق دے ذکر تو زہری ہوئی دا 125 کے وفات سے دے اگر یہ منگتا حدیث بیان کرو سالم بن عبداللہ بن عمر بن خطاب اخبرنا سالم ابن عبداللہ ابن عمر بن الخطاب دا سالم وفات شہر پہ 105 ہجری کی سالم زویر دا عبداللہ آغا عبداللہ چاگا زویر دا سیدنا عمر عبداللہ بن عمر وفات شہر 73 ہجری کی چونکہ دوارا پلار و زویر صحابہ دی ذکر اور پسیلی کی رضی اللہ عنہما قال رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم افتتح التکبیر فی الصلاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افتتاح اکڑلا دا تکبیر پمونس کی شروع تکبیر نہ اکڑا فارفع یدیہ نخب اللہ سنے پورتکڑل حین یکبرو کلے چے اللہ اکبر وی حتی یجعلہما حظو منکبیہ تردے جاگے دخپلو غگونو برابر کرو دخپلو اگو برابر کرو مناکب برابر کر مناکب صدیین و زنین عرفہ و اعلیٰ سرور اختلافات شوئے صدیین منکبین دا غگونو
پورتا او محاذات څلور اختلاف شو. دا اختلاف څوک نه دی کوي توسو نه تا داسې وکړم ټیک ده داسې وکړم ټیک ده داسې وکړم ټیک ده. مونږ په دې باندې زیات قایل یو او تیر درس کې مالی چې خلکو ته وښایې چې ستاسو د لاس مخ به څه ته وي قبلې ته وي. په دغه جنګ مه کوه دي لاس داسې وي هلته به غوږونه لږ وړي کوم شی چې ضروري دی هغه دی دا ورته نه ښیي کوم چې غیر ضروري دی پای کې توسع نه پای لانجه جوړه کړه چې ګوتې وړم که ونړم. فقه حنفي کې هم لیکلي نورلیزا وغیرہ کې یحاذي بابهامه د یو محاذات وړي د خپلو ابهامینو د خپل لاو برابر د خپلو پوسکو برابر چې ابهامین دې ته مخامخ شي په دې سو کې په خپل د هغې برابر شي. ٹھیک ہے توسع باندې کشادګي ده هر څنګه دا په دې کې عمل کو نو دی. وَإِذَا كَبَّرَ لِلرُّكُوعِ فَعَلَ مِثْلَهُ او چې کله به رکوع لته نو دغه شان کار به کو کم ځای پورې پورته کول منکبین پورې او کله چې به سمع الله لمن حمده وی فعل مثله وقال ربنا ولك الحمد ولا يفعل ذلك حين يسجد او چې کله به سجدې لته بیا به نه کول ولا حين يرفع رأسه من السجود. پدې کې باندې خلک راشي علي دې ست پتون وی راهتا ته زخم چې تسجدو پمیس کې رفع الیدین شتا او تاسو نه کوي دا سه فضول خلکو خبرې دي. هغه په کرا حدیث عمل کوي هغه مذهب کې په ضعیف حدیث باندې عمل نشته. دا حدیث ضعیف دی اصول هغه د مخیخ او دا بحث داسې مګه دا محض مناظره دا سړی کچا کول لیک چې دې حدیث کې هم داسې راغی. دا بالکل هغه سوال چې کوم چې رحیم الله صاحب خو موږ ده حالای دا حدیث مطلب جدا ده. بیا هم البانی رحم الله لیکلی دي چې د دې حدیث حسن درجه ترسي کسړې په دې باندې عمل وکي سجدو میس کې اوس ګناهګاری نه ام محقق دی بدی کې ها داغه پدې نه وای چې یو تقلید دی څنګه کوي دا اوس زیاته دا بالکل هغه شان خبرو چې ماته چاوي چې تر پلان کی پنجابي کتاب باندې سره ځان کړه نمای دا پنجابي هدلو خلک استاد البانی هدلو خلک استاد ٹھیک دا هغه انسان دی خودي خدای له مزاج دا جوړ کړی چې کوم شی دی طبیعت او البانی رحمه الله او الله برا واخلي کوم سیز باندې دلیل خلاف دی خو چون کې دی خو نه مشرانو دا صحیح خبره ودا غپری دی صحیح رویه خو نه هغه ته رویه دیکھیے زموږ د استاد محترم ډېر بهترین رویه ډېر خپل رویه او خلک هغه نه دی پیدا اساس سره ودرېږي هغه داسې لیدیز نو دا تقاریر خیر درست دور مګوره ولا يفعل ذلك حين يسجد ولا حين يرفع راسه من السجود او نه پا وخت چې کله باغ سر پورته کو د سجدې نه